خدایا باگه چه سوق بلوب کما چه چاله با کورلو آروما آلا ودولگیا دولگیا غرق شو تباشو برباد شو او نو زاده تیرا خیر خودی خیر چرتا دی دولگیا زومی ٹراک والی دی دوستو یا اللہ تپا کی خیر واچے سادی تین راچ اسپتال تلیار شو اسپتال تزر ازی دنگدو ضرورت تی دنگدو دنگدو مسلمانا پا خودے بشو پتا بشی که دیر ٹیم کی راسر تا لیاس امدادو نک کنا نو بس بیا با کم ٹیم کی راسر لیاس امداد کے سادی تین آدارا تو ہے سولا پیسی دی پکار دی پیسی خودی ری پکار دی زماغو کش را غطری 500,000 روپے اس میں پدی سات روڑو سو 500,000 روپے کسو لکه چه کاروش خواه بگده بشو پتا بشی اسپتالو نو که اتانا پتا دا خلق الالی خلقو نصر بجو بس ساده تینا جالا ما خو 500,000 روپے قصوص پدی سات رولو خو تالو باتی 10,000 روپے درکم خپا کیگا ما پا 10,000 چرت کار کیگی داوالا طول رالا راکا دامی دا سر واده دا دور وزی پس پدا لکا گونده نلنشم در کولی رات سکی پا خودی بشو پتا بشی تا تا سنگ پتا دا چه اسپتال تا لارشی کنا نو بس بیا بوله ور لگه با نو چه سبکی پادو شوی غونده بدر لدر کما سه سیده خو رز داتا خوی پس پا کم رز برا لراکه پورا دور وزی پس واده دا واده دا سه سیده زه سیده دا زه سی شو زدن ور اقلم سیده لور شد دا اللہ دا پکی خیر واجی دا خو گرن کب تی دل خمو پیسی ور کی دادا چیزا ما شون با پریشا ایکسیڈن کلی یہ دیش اسپتال کی وی پا خواب کل کل غمو او سندر پلیش و خر سڑی پیز و خما او دولکی می دل پاواکو او نا تا خو خلی اکو خان راغلو اللہ خودی اگو ورزما چی دیم خین چی کما پریشا تا دو خورا باندی زڑی 15,000 روپیا کرز دی و داسی رانه چرت بچ کیگی ورز اما چه دا مخصر و تو اما اوز برا باندی زلو خپا کی ارابا کی تو کارک شما تبا شما برباد شما حالی دا خو خانجی دی خانجی سلام علیکو والیکم السلام خیر شا ولی ولی ورکا تالیار خانجی ها پا خوده بشی و پتا بشی بجلو والا راغلی دی میتر رانوڑی او ویشل زر روپیه در پس بقایا دا شل زر ور کا والے پیسے کا خرچ کبا سارا پیسے ہوئی تو سے بتا دے سر والے پر والے کر دے دبا نہیں دوستو کس مت کم یار خان جی پخدے بشو پتا بشی کدا پیسے دے رال راک لے کنا نو کم کی نیم دی دوان بدل لے اوزے در کما سادا تینا ما تو گورا زڑی 500 روپے دے تری بم میچ تو شتا مال کم راک لے یار خان جی دا احسان امرا باندھ یو زلو کو کنا نو پورا 1,500 روپے بدل در کما تا سوار وا معلوم بدا بٹک تا پیسے در کو ما او کڑے دے راگے پورا دروازے پاس بدلے در کوم خان جی پورا دروازے پاس دروازے پاس او جی صحیح دا والا زمانہ والا اللہ ہم خوشحال و آباد سات خان جی اللہ ہم خوشحال و آباد ہم خیر ہے کی ولے نہ خان جی بیا بدل ما تو گورا بیا خطا تو معلوم ہے خان جی خان جی بالکل ادھر لو رغڑو ما بے غم ہے خان جی زدان ورز ما صحیح دا صحیح دا انا دا خو سد تین لے پیسے ور کی دا خو گن کا بولتا دی دا دس پتہ لگی رے رمانا دیر خیل موقع جی پیسے میں ورک لی میم دیر کور تا گلے کلے گا وہ دا خدا ظالمہ اس پا میں وجلے بھی چھو وجلے دی امنو خباوا رور میں ایکسیڈنٹ کڑی دی دا خار پا لوی اسپتال کے پروت تی وہ سادا گولا موٹر سے کل لے راکا یو 10,000 روپیر علی قرض راکا بیا بدل سبا در کما یہ دیکھ تا خودی بند ما تو گولا لزل لبے او تانے دن کم کلا یا بے تانے لیا چنگالو دو وہ مسلمان سبا نبل سبا در در کوما گنا علی مرجن سی دا سادا گولا مالا ما تو گولا علی کا یا جا یو گتا لیاوالا گتا پا گتا سیکی مالا پا تپلی دا خبر یا پا خبر لینے پی گلاوالا یہ دیکھ سادا گولا چو پیسی نرا کیا نو گتا بسل را لرا پسی مسلمان ما تو گولا پیسی خود لدل کوما خوئے چو سبا ندی سبا دا نخوئے پیسی غوالیم کنن پا دی گتا با می پا داخلو وی داشی بیغم آشا سادا گولا دا ارمان بم دی پورا کما موٹر سیکل لاتا پریک دا ملا نو پا دی خو منگا جو کنن یالا نو اس اسپتال تا تک دیکن سادا گولا تا خو خپاتا دا کنن گورا سبا نبل سبا با گپ شپ لگو خوا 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 موٹر زدم دی تیر باچا و گولی بیغم آشا او کنن سادا تینا
خدای بری په ګوتو راولي دریمه ورځ ده چې هغه پیسې رانه وړي ساده ګله دا ولې هغه چا د دین نه نه موتل چې کله موتلې دا پیسې م اخېستلې ساده دین ته م والې ما نه کولې چوې دې راځه ما ته یاد دې راځه دغه تلې راځه چور شو راځه اصم پورته کنه نه او نو ساده تینا بار روزا ساده تینا ساده ګول دا کورې دې ساده تینا باندې باندې ملګری دې غوتانه نه جوړه اله کا خیر شه څه چللې مله دا وګوره هغه ساده تین غل چې دې باندې موتل چې کله بوتل یې نن دې مال وځ دا هو سالي را نه لڅلې نه پې مونې دې او مال ساده تین نه 500 روپے ولې د کښ پیسې نه وړې نه دې مورز دا خالی دیر دو روپے انوڑے کاکا دیر کو خان لے پیسے اگشتری او مانے نہ کچھ پیسے اگشتری 500 روپے نے متری مرز دا او دی سادہ گل لے پیسے اگشتری ولا ما تو گل چ کولے دا خودی دا باند ما تو ما کولے ما نہ کولے پیچے لا کو موتل چ کلا ہاں زما زوی خودری بیا شروع جی پڑی ٹیرے او تا سے کم سڑی خبر کرے اخو چ کم دے کور ما پ کرے ور کرے او تا بلا بچی ٹول کڑی لوٹ کڑے رے دریو میا تو کرے یہ زمانہ تختو دے رہا بلی بلی دادا تین اندل پلے شو دادا گولا اندل پلے اندل پلے یاد وا اور گت او مانا کو 500 روپے کش میولا او 300 روپے دا مانا نوڑی دی ما مو تل چکلا Wicked Sunny Wicked Sunny Wow ولا طبيلة اندر بلے پیسی دی قسم دی که ختمی گی ورزما باقی با دا خانانو پیخی شروع کو ڈک ڈک لوخی با پیک دو ورزما چی دی اوٹل والا لے پیسی ورکو سنگ رو ٹیم سنگ ہو یار یار زبردست ہوا ولا امیر صاحب دا لاس دا سی زائقہ دا کنا چی دا سی زمان دا غی اوٹلو منی تا شیط تا مالی دی یار ما تا پتا ہوا چتا زمون په هوټل چرته تل راغلی زمون غسوا تلخ تل ستو ټیلې دی کنا ماشاءالله دستاو 100 روپے شوي او شو کنه جی زی نه نه پیسې و خازا جی ډیر ډیر مهرباني مننه جی مننه الله هم خوشاله چې دا د بلا بچي کم فاتلې دغه موږ لخ په ما دې خپې جاړه ممړه ته به چې خزر امړه را یو پر دې کله نه بوتلې ری ساده ګولا زما با 500 روپو ز جل کېږي ته به خیر کی پیدا کوم دی یا هله که دغه نریو انا دا د کله انا موږ لاله سره کومه لاله دغه دی دغه دی مخ پټ کې مخ پټ کې دغه مخ پټ کې ګټ Wicked Sunny یار استاد یو ولا چې گاډې ډېر زیات یخ کړې دي یله که تو استاد مخ دی والی پټ کړې دي یره جی زما کارونه را مای چې تا ته نه لګي خو دا خدای تعالی چرګنو دا به دی وخت ویلو کنه او دا خبره پرې دمر دار ته وای چې تاسو کم ځای پوري ځای یو یره جی مون بر کلی ته او نو ها بر کلی ته ځه مسلمان دشمن دار هم سره باندې تل دوه درې نور کوټ راکې دا چې چل دي چې ما پوری کلی ته ورسوې تاسو بیا واپس بر کلی ته راځي کس کار مارم وی یره جی مون نه پیسې وړي لري او غل هغه پسې مون ګرځو خدای دې دې په ځان لخته کی او خدای دې دې تبا کی کو دې مون خدای په ګوتو را کو کنه مسلمان دې وزم څر منو او سالا کا و دوست او سالا ځوان به خیری و ته مکه وا او سالا خو با کو مو شو او کنه سړیا او سالا ها